بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن په Adobe Audition کې فید باندې بحث کوو چې فید څه شته وایي. نو کوم وخت چې که چیرې تاسو داسې میوزیک یا کوم بل څه اورېدلی وي چې هغه یا په شروع کې یا هم په پای کې داسې کرار سلو شروع سي، اخر آواز په زور سي خپل عادي حالت ته راسي، یا په پای کې لیدلی آواز په زور کرار چې سي اخر بره کرار سي آواز بیخي پسې بند سي. عموما یا د ډایلاګو دپاره استعمالېږي یا د دوو میوزیکو کلیفو ترمنځ د فید ان او فید اوټ ډېر استعمالېږي. نو راسئ چې په مثال کې درته وښیم. د مثال په ډول اوس ما سره یو اډیو کلیپ دی، که چیرې زه راسم دی پلی کړم نو تاسو دی وګورئ دی داسې ډېر داسې تیزي سره یو دم شروع شي. تاسو وګورئ دی داسې ډېر یو دم شروع سي، خو که چیرې زه دا وغواړم چې په دې ډول سره نه داسې شروع داسې په نورمال ډول کرار راته شروع سي، نو څه کوم؟ نو تاسو وګورئ دلته داسې یو دوه کوچني آیکنونه، یو په دې ځای کې په شروع کې دی، یو په پای کې دی. وګورئ دا یو څه دلته ښه واضح معلومېږي. ګورئ دلته فید ان دی او دې ته وایي فید اوټ. نو اوس راځم زه بېرته هغه بل کلیپ ته راسم. نو اوس که چیرې زه غواړم چې دا داسې کړم نو فقط پر دې آیکن باندې کلیک ونیسئ او څپو کې داسې کش کړئ یو خوا ته وګورئ. نو اوس وګورئ په دې ډول سره به داسې یو لاین رسم سي جوړ سي. اوس دغسې کلیک ونیسئ تاسې لکه وایم که چیرې زه دا وګورئ لاندې خوا ته راکش کړم، ګورئ په دې ډول سره یو لاین جوړېږي. وګورئ هر ډول چې تاسو وغواړئ که پورته خوا ته وغواړئ وګورئ په دې ډول سره لږ غواړئ پر اپلای کوئ، ډېر پر اپلای کوئ. وګورئ په هر کوم سره چې تاسو غواړئ، لاین ډول باندې غواړئ، لینر ډول باندې غواړئ، صحیح شو، هر ډول سره چې غواړئ خپل قیمت دی. نو تاسو څو رقم مختلف فید ان پر اپلای کوئ دغه فید صحیح شو. نو تر څو تاسو خپل ریزلټ ځینې ترلاسه کړئ چې څه ډول دی کار کوي. اوس به زه څه وکړم فقط کلیک به بېرته ایله کړم. نو اوس وګورئ دی پر اپلای شو. نو اوس یې راسئ وګورئ زه یې پلی کړم نو اوس به څه چم وسي. وګورئ نو اوس داسې یو څه اول کرار بېرته را په زوره کېږي. وګورئ خو بیا مې هم اوس دی ډېر پر اپلای کوي، زه به کنټرول زیډ کوم، څه به لږ ورته اپلای کړم چې ښه واضح نور هم معلوم شي. وګورئ په دې ډول سره دومره. او اوس یې راسئ وګورئ پلی کړئ. وګورئ نو یو مفهوم مو ځینې ترلاسه کړئ چې څه شته وایي فید ان. نو کولی شئ چې پای ته یې هم ورکړئ. ګورئ که چیرې پای ته راسئ وګورئ زه یې پلی کړم. ګور داسې یو دم خلاص شو. که چیرې بیا زه راسم دی فید اوټ کړم نو دا رقم باید نه سي. او اوس یې وګورئ ګورئ اوس داسې څه کرار سره ختم سو، سلو کرار په نورماله سره سو ختم سو. نو دې ته فید ویل کېږي چې فایل لپاره فید ان راځي او په سر کې به فید اوټ وي. چې په یاد لرئ دا په ویډیو پروګرامونو کې هم شته، ویډیو اپلیکیشنونو کې دا هم زیات استعمالېږي چې دا فید پر ویډیو باندې هم اپلای کېږي چې یو ویډیو ډېر په نرمۍ سره شروع کېږي بله ختمیږي یا هغه په یو ویډیو سره ګډېږي. نو خیر هغه د ویډیو پروګرام وباسئ. خو دا بیا کولی شو چې موږ یوازې دلته نه بلکې د افیکټ لارې هم کولی شو اپلای کړو. څه کوئ افیکټ منیو ته راسئ تاسو، بیا دلته راسئ امپلیټیوډ اینډ کمپریشن دلته وګورئ یو فید انولوف پروسس دی او بل ګین انولوف دی. اول زه راځم پیر ته وګورئ اوس چې کله دی وولئ نو دلته وګورئ یو ژړه لیکه پیدا شول. هغه ځکه چې موږ تر اوسه پورې کوم ځای نه دی ورته مشخص کړی. نو زه به دی کلوز کړم یو پلا بل ته راسم کوم ځای به ورته مشخص کړم. زه به راسم دلته به دغه ځای ورته مشخص کړم او بیا به راسم افیکټ ته، بیا به هم دی او بیا هم پیر انولوف. نو اوس وګورئ یوازې په همدې ځای کې راته راغلی، پر ټوله کلیپ نه بلکې یوازې پر همدې ځای راته راغلی په پای کې. نو اوس وګورئ دلته مختلف لاینونه دي. ګورئ سپلین کرو غواړئ څه رقم غواړئ، یا راسئ دلته وګورئ مختلف نور ډولونه شته. سموث اینډ وګورئ سموث فید اوټ. وګورئ دلته وګورئ هغه لیکه په خپل دی ورته جوړېږي. وګورئ په دې ډول سره یا په دې ډول سره لینر ډول یې غواړئ یا په دې ډول سره ګورئ داسې کوږ ووږ به وي زیګزاګ غوندې به وي. خو راځئ زه به ورته ورکړم سموث فید اوټ به ورته ورکړم. وګورئ خپله لیکه ورته کش سو. دلته نور اپشنونه هم شته. دی وکړئ نو دی به څه ډول شي دا
لاین غوندې به که دی ورکړي داسې سافت نرم لاین غوندې به دلته نور 3 اپشنونه دي چې د پریویو بټن دی او همدارنګه د پلی بټن دی او څه شي بټن دی د لوف دی که څو ځلې غواړې تکرار شي. نو اوس که چیرې زه دلته راسم ګورې دلته کولی شم اوس هم زه تغیرات پرابلم کلیک وکړم نو بیا زه نور تغیرات هم پکښې کې راوستلی شم. وګورې زه یې په دې ډول سره کوم وګورئ په دې ډول سره 4 ځایه زه وغواړم کومه نقطه بله هم پکښې کې اضافه کولی شم. صحیح شو. نو دا د څه شي دی دا بیا د منیو له لارې داسې کېږي. فقط څه وکړئ افلای کړئ نو وګورئ هغسې افیکټ به ورته افلای شي. صحیح شو. دا ډېر سره یا که چیرې بیا افیکټ ته راسو بیا هم پوزیشن کمپریشن بیا هلته وګورئ ګین اینډ ولوف دی دا بیا بل ډول دی. دا بیا وګورئ پر ټوله کلیف باندې رالی خو دا هم کولی شو چې فقط پر یو مشخص ساحه باندې د یو کلیف راولو. وګورئ دی هم مختلف دی لرو ته راسي. وګورئ باوس اڅاک وګورئ په دې ډول سره دی که چیرې کلیک وکړئ پر ټوله کلیف دی او که نه خپل مشخص ځای باندې بیا هم راولي. خیر زه بیا یو ځای ورته انتخاب کړم دی باندې هم کولی شو چې په خپله خوښ سره مختلف لاینونه جوړ کړو. وګورئ مختلف ځایو باندې نور نقطې ورته واخلئ په دې ډول سره یا دلته راسئ وګورئ خپله جوړ فرستونه هم شته سموث ساوند اونلی سافونه په دې ډول سره هر ډول چې تاسو وغواړئ. صحیح شو. بیا زه پر همدې ځای یوازې راولم او اوس راسئ وګورئ زه به دی افلای کړم او اوس وګورئ دلته دی ګوره څه ډول فیډ پر افلای شو. نو اوس راسئ که چیرې زه دی پلی کړم اوس راسئ وګورئ ګوره کرار اوسئ په زوره اوسئ بېرته به بیا کرار شم. ګوره کرار شو بېرته به په زوره شي بېرته به بیا څه به وشي کرار به شي. صحیح شو. نو یو مفهوم مو ځینې ترلاسه کړ. صحیح شو چې د منیو له لارې افیکټ له لارې هم کولی شي او د دې اسان لارې چې شته همدغه دوه ایکنونه چې دي دلته فید ان او فید اوټ دا عموما په هغو ځایو کې زیات استعمالیږي که چیرې کوم ډایلاګو سره غواړئ میوزیک راولئ او میوزیک چې کوم وخت ډایلاګ شروع وي نو میوزیک یو څه غواړي چې کراره کړي او که چیرې کوم ډایلاګ خلاص میوزیک بېرته بیا را په زوره کړي او بیا کله ډایلاګ شروع کېږي بیا میوزیک کرار کړي نو د هغه دپاره بیا څه شي استعمالیږي همدغه ګین اینولف استعمالیږي. څه ګین اینولف پروسس بیا زیات استعمالیږي.